أنه لحافظون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام ترم سمعنا واختلاسي ومجلسك لأن جل جلاله زخي السكران تلاوة نوشو محبوب عليه السلام أو لأن جل جلاله بتعريفات عن المسلمين منظوم كلامنا خصا انداز کی او خصا حواس کی نتوانا رو تب تمخ کی پیش کو بیان کر غرص دا تقریبا ملکل میں انشاءاللہ ملکل پیدا شیر سو کلمات تاس مخی تا پیش کو ما نمگان دا بند سیئے چی روان تی پامزی اگئی تاس بیخ لی په خبر باندې به تاسو له شاید بیا خوب درشي خو غم به یې نه کوئ چې زمونه وروستو انشاءالله العزیز داسې هستي را روانه ده داسې بیان به کوي انشاءالله چې کور ته لاړ شي بیا خو له دوه بجې وګیاز وګوره خوب نه درځي خو خیر دی ما سره د ګزارې والا معامله کوئ او قطه پیدا اوسېږي صحیح ده که نه ما د الله جل جلاله د قصه کلام نه یوګره مبارکه تلاوت کړه او دا قر صلی الله علیه وسلم د حدیث مبارکونه یو حدیث مبارک ستاسو مخې بیان الله جل جلاله د قران کریم په دغه حصہ کې فرمایي چې بهشکه دا قران کریم موږ نازل کړو موږ به دې پاتل کوو او نبی علیه السلام د حدیث مبارک چې په تاسو کې بهترین هغه کس دی چاو قرآن کریم کی عزت اور نور و تیب و خیر پا دنیا کے دانا جل جلاله نازل کرتا کتابون نورم دی تورات دی انجیل دی زبور دی صحیفی دی پا اللہ جل جلاله دعوی دی فاقت زمنا واقس او پا اللہ جل جلاله زمون غوستار سمخیتا کہ کم قرآن کریم پروت دی دیر سی باری اللہ جل جلال خود دید حفاظت سی مداری دا غیسی دید زمو موستاس و انتی گنانگار خلق عجیز خلق و فتنوں کی گیر خلق سنبی علیہ السلام نا و فاصلہ کی بمیلون و بیلون لر خلق دبیت اللہ شریف نا بمیلون و بزرگون لر خلق او د وخت په مناسبت سره د آخر صلی الله علیه وسلم او د قرآن کریم د نزول نه په صدیانو باندې لرې قلم څوارلس نیم سوه صدیانې وشوې چې نبی علیه الصلات وسلام باندې دغه ایتونه مبارکه دغه نازل شوي دي. حفاظت نور څنګه د جګړه غوندې په کلي کې الله جل جلاله خصه خصه عالمان خصه خصه شیوخ الحدیث بہترین انداز سے قرآن کریم ہوئی کہ قاریان صاحبان عثمان صاحب سے تلاوت کو سمر مزیدار انداز سے تلاوت دادا قرآن کریم کی حفاظت نے ہم سے شیئر اور دادا سرلس و صدور کی یا وخم دسل ایتیر شوئی یا نمحم دسل ایتیر شوئی چی مخدس بکر بانے دا قرآن کریم حافظ نہیں ہوئی پیلانے حافظ دا قرآن کریم اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اوپر حافظ انسانان کی او آغا سلسلہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاگردان جاری و ساری و ساتر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ازدکو صحابہ کرام و تابعین و تیخلو تابعین ازدکو الحمدلو والناس پوری تب تابعین و تیخلو او امت مسلمہ کی اللہ جل جلالہ دا شو دا امین محبت دا غم فکر ہر زمانہ کی
د خاصو خلکو په سینه کې ژوندی ساتلی دا شو چې قرآن کریم اوري مور له مزه ورکوي چې قرآن کریم وایي مور له مزه ورکوي چې زده کوي مور له مزه ورکوي او د دې اشاعت کوي شاګردانو سره خواري محنت کوي مقر له مزه ورکوي دا الله جل جلاله د حفاظت او دنیاوي اسباب چې موږ تاسو ته یې مخې ته ایږي غني قسم په خدای یو ماشوم په قاعده کې روان و دومره ګران کار دی دومره ګران کار او د دې مشقت تپوس تاسو استادانو والدینو حضراتو په خدمت کې گزارش دی چې له غونډې خیال دی خپلو بچو په باره کې تاسو سوچ کوئ فکر کوئ دې باره کې ورسره د استاد د محنت په باره کې مې غونډې سوچ او فکر کوئ ماشوم راشي استاد ورته الف نه یاد کړي چې دا کوم پیننی صفه ده په قاعدې دا کوم مشقت سره کوي عقل به دې ورته لري او بیا د استاد دې محنت ته او د دې مینې ته سلام دی چې زړه ته نه لګوري کله زموږ استاد وو په دې دکان په کوم وخت تېرېږي بازارونه کوم وخت تېرېږي دې کوم وخت تېرېږي نو که موږ او تاسو سوچ کړی چې کله د رشکو والا سره مصري وي یو ځل ورته خبره کوي دا کار به داسې کوي مطلب پانه ورته وکړي دا پانه چابي ورته وکړي دا چې نمبر چابي ده دا بار نمبر چابي ده صحیح یو ځل ورته وکړي هغه روان هغه ځای کې به وکړي ماشومې کم عمرې پوهېږي نه یو ځل ورته ووایي سپېړه کې نه وګرځي په دویم ځل لاس کې ورسره کوم اوزار یې باغې ته نټم وګرځ تا ته مې ویلي دا چې نمبر چابي ده دا دغه نمبر پانا ته بیا څه کله ځي وکړ وړوواله سره نن رئی سره کوم شاګردان نه طریقې ورته کولی چې دا بدت یې کړي دا شی بدت یې کړي بیړې چې کې په دغه انداز کې وکړي مثال په تور وزن دې دا بدت یې کړي او سام سرپ خلک روډۍ کړه نن بیان دې په وخت باندې راځي اشاګر ور سره ناشې صحیح ده غریب له خوب ورځي موږ وګورو وینو نو چې کله وګوري چې دا کار بې ځایه نه کوي یو خبره باندې پوه شوی نه دی نو داسې ورته نه وي چې بچیا بیا ووایه نه سیخ هغه کې کله کې یو شرط دی په سیخ باندې ګوزار وباس تا کوم ویلي نه دا کار به داسې کې او تا قرنګې دا ماشومان دي استادانو سره ناشې او په مینه مینه باندې ورته دا نورانی قاعده کوي غلط کی بیا ورته وکړي بیا غلط کی بیا ورته وکړي درې ورځې چې یو ټکی ورته نه یاد دا ورته نه پاسم کوم جمعه ته ځي ځا ما دا ورې بیا را نشي سواد نه ته کولی ودا ته ځد کیږي نه عین نه ته کولی دې پیژنې نه یو ټکی ورته ځد کوي بیا قابل مشهور سره کې نه ته ته ځد کا وو راوته نه کوم دې ته مشکل دی هغه کور سره پاریو کا دا غره استادانو هم پاره مهنت دي او دا د دې هغه شوق او مینه محبت دې قران کریم سره جل جل جلاله دا د دې پر او د مهنت او خلق په زړه کې اچي دا د قران کریم د حفاظت دا زیما الله جل جلاله مو او بیا د هر عمر مسلمان تعالی جل جلاله په سینه کې د معجزې په تور باندې د قران کریم ور اچولې مو تاسو سکولونه ویلې د ډېر عمر ورو هغه ډېر مخکې به نه ځو چې کوم ملګري وسم چاري تعلیمات دي داغي نن نه شپږ میاشتې مخکې شپږ میاشتې په ډېرې درې میاشتې مخکې چې کوم سوال یاد کړی او کوم زیات دي چپته یاد دي او الحمدلله دغه مجلس کې به تاسو ته حافظان صاحبان ښکاري چاشل کال مکه بس کرے چا دی دیش کال مکه بس کرے الحمدللہ قرآن کریم و تیار دا دا اللہ جل جلالہ اپا معجز کی تاری او دا ہر عمر خلق او دے دیر دا سربندے کی جکم مر گئی زو مدرسہ کی دا سربندے کی شریف شیری تا دی کی عمر شد او کال عمر کی الحمدللہ حفظو او کال عمر ماشوم پسې په هیڅ اوري هغه د هغه د لوبو دوري
الله جل جلاله هو تعالى حمدنا والناس في القرآن الكريم ده وتقسينا كثير او امتحاننا امتحان مرسو ده سر من دي ده تكتشده كما جمعان يا مدارس سبوله دي امتحان شد كان امتحان كي اخباس شد على وقت ده سر من دي امتحاننا ده مياه انا من حق سيد مشر بالقردار انا ورحمن قالي سبب السيو اغا استاذ والنراء ورده سامي راه صحيح سوى ورده امتحان كي ونسام راه دوم قدر ما شده دوم سخت امتحان دوار رسو او استاذ ما الحمد لله وي اجنت استاذ ان امتحان ما رسو اغفر الحمد لله وي منذ اتاسو بهو الحمد لله الله جل جلاله قرآن الكريم الحمد والناس قري منذ اتاسو لمحفوظ را رسولي الحمد لله بدأ المدرسة كي هم نند يوم ما شون لحفظ السابق كي الله جل جلاله ورد لحفظ نعمة ده ورد نسج بڑي وتقريبا لذا شبه ما شمانه دا قرآن الكريم كان نازلي ختمونا كلي او مو بوطات لدي بدي خشاري بشريك الله جل جلاله دي دينا بهترين بعمله جهد مسلسل ولا علماء قراء شيوخ الحديث دي الله جل جلاله دي دين بختور دي اغنور بلا چدا چا بچی پلے جبی تو قرآن کریم پا تلاوتو بین اندے ساتھی دیر بختبر دیا غما شما چا اللہ جل جلالہو دا بے پسینہ کے تو قرآن کریم آیاتو نا محفوظ کری تھی اور دیر بختبر دیا آہا استادان چا پخبر سبق ہوئی او بے تغمانت دا امت نور خلق تو اسبال الحمدللہ تدغى ما يجلس كيف هو الدرس الأعبى خلق ناس خلاصة تمام كلام كي رسول الله صلى الله عليه وسلم ده قرآن مجلسون كي تقبل ناسي فقبل ده قرآن الكريم تلاوت كري رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبل ده قرآن الكريم ختمونا كري فشاگردان وباني حفظونا كري او موږ او تاسو ته ان شاء الله ولزي د رمضان مبارک دا بهترینه میاشت روانه ده په هر جمعه کې ان شاء الله ولزي تاسو ته حافظان صاحب کیدلی او خصه منور انداز کې تاسو وکړی دی د صفا اواز راځي د قران کریم د تراویح چې کوم تلاوتونه کې سړي دا ډېر خوشاله شي رسول پاک صلی الله تعالی علیه وسلم دا بهترین قرآن کریم دا موږ او تاسو ته پریښودلی دی خبره مختصر کوم لازم لازمي خبرې ته یو سور اوږدو مشي روم کو تاسو به دا نه وایو چې کو تاسو آزاد دي ولې پاکستان په 14 اگست 1947 کې آزاد شوی دی زموږ چې څه خوښې لږه پکو دا ډېر غلط خیال دی نو موږ او تاسو آزاد یو او نه دا وطن د مکمل بېواک آزادۍ لپاره آزاد شوی دی څنګه نه موږ دا وطن دا امانت یو موږ او تاسو ټول الله جل جلاله د طرف نه امانت زموږ او تاسو بدن زموږ او تاسو متعلقات زموږ او تاسو ګټه او خرچه زموږ او تاسو علمیت دا ټول د الله جل جلاله امانت دی د دې په اړه چې الله جل جلاله زموږ او تاسو نه تپوس دا اولاد دا موږ او تاسو سره امانت چې د کومو خلکو بچو سبق نه دی ویلي قرآن کریم یې نه دی ویلي دی دې دا نه وي چې بس بچي کې سبق نه ویلي او بدقسمته دی چې بس په دې کې نه ځان خلاص نه دا بچی دا تاسو د الله جل جلاله امانت دی کوم ځای کې په کوم مدرسه کې بهترین استاد سره به کېنې بهترین اداره کې به کېنې وقف وقف باندې به زموږ ماشومانو حفاظت وکړي
چې الله جل جلاله دې نه لوپران جوړ نه کړي، ډاکوان دې نه جوړ نه شي، قاتلان دې نه جوړ نه شي. الله دې کې الله دې نه کړي د مور پلار د غفلت په وجه باندې کوم ماشومه لوفر جوړ شو، ډاکو جرسي دې نه جوړ شو، لوفر او قاتل دې نه جوړ شو، نو د دفع دغه قدمالۍ کې د دفع دې ګناهونو کې په اولاد برابر شریک او د دې په مقابله کې چې کوم خلک خپل بچو ته کلمې زده کړه موزي ورته یې تقو بهترین عالم او قادر عامل ترې نه جوړ کړو، نو عمر بله د ماشوم ته کلمه وایي د دې اجر او ثواب دې مور او پلار ته رسي، د دې تلاوت کوي اجر او ثواب دې مور او پلار ته رسي، د دې موز کوي اعتکاف ته کېږي روزي کېږي حج کوي جهاد کوي سبیل الله کېږي اجر او ثواب دې الله جل جلاله مور او پلار ته رسي. ولې مور او پلار د تربیت کړی دغه رنګې الله جل جلاله د هغه والدینو هم عزت افزایي کوي، حوصله افزایي کوي چې د کمو والدینو قسمت کې الله جل جلاله داسې اولاد کړی وي چې د قرآن کریم حفظ کړی وي. ویلې احادیث مبارکو کې راځي چې د کم والد سے بچی د قرآن کریم حافظان شي الله جل جلاله د مور او پلار ته د قیامت په ورځ باندې داسې تاج ورپسر کړي چې د هغه تاج رڼاګانې هغه د دنیا د دې دوه نه زیاتې کېږي. څه دپاره؟ دې دپاره چې دا یو عزتمند سړی دی. دلته به تاسو کتلي کله چې اعزازونه تقسیمېږي نو د شهیدانو مور او پلار ته یا د غرونو ته یا د سرپرستانو ته ګورمنټ هغه تحفه ورکوي. الله جل جلاله د حامد القرآن پلار ته د هغه مور ته داسې تاجونه ورپسر کړي چې د هغې رڼا هغه د دنیا د دې رڼاګانو نه سوچت نسې وایي. دغرنګې د حافظ القرآن د قرآن کریم دستور کې خلکو عزت رسول الله صلی الله علیه وسلم او د الله جل جلاله او د نیکانو خلکو د فرشتو په نیز باندې ډېر سیواري. روایاتو کې راځي چې کوم سړی د قرآن کریم تلاوت کوي نو دا فرشتې د قرآن سره مینه محبت کوي او راشد سره پاکي کوي. دغه ترجمه د تلاوت اواز وګاسي او د فرشتي ترته د سره کی نورې فرشتي راځي د سره کی نورې کی ان تر دې چې د فرشتي تر اسماء خپل ورسي او چې کله قاری سے ته قران کریم د تلاوت کوي د فرشتي د تر اوه باندې د کی ان تر دې چې د شوم دی خپل دا غارنګي دا قرآن کریم قاری سے چکر تلاوت کی اللہ جل جلالہ دا دخلینا عجیب و خوشبوی دا روانے دے سرا سرا دا عزت پر دنیا کی ور سرا پر قبر کی علماء کرام موجود دی دا جنگ احد واقعہ دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرام دی لگیا دی او خود کیو جنگی دا تقریبا اویو پور صحابه کرام دا شیدن حالات مسلمانان دا سب جا لے کمزوری مالی طور بان چکلا جب ختم شو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لگیا دی تقل شاگردان دا تدفیل دا غیر کا پند پند جنازی بس سی لگیا دی کله د دفن وخت راغو نو دوه دوه صحابه کرام مې په یو کپړه کې ونښتل او هغه مې بیا په قبر کې وښودل. نو دا کټه کې چې کله به دې په قبر کې وپېدې شو نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم په تپوس وکړو چې په دې کسانو کې د قرآن کریم حافظ څوک دی؟ دوه د قرآن کریم حافظان اپا دیدوانو کی جی چند زیاد قرآن کریم لیا
چکل ورته جواب ویلو چې تا دا کس قرآن کریم زیات حصہ یاد کړی دره رسول پاک صلی الله علیه وسلم مسوک هر حافظ قرآن هغه به په قبر کې مخ کې کېږي او دا به ور پسې کېږي په دنیا کې عزت په قبر کې عزت په آخرت کې عزت رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله جل جلاله به د قرآن کریم حافظ سے تو فرمایي اے حافظ قرآن راشا اور قرآن کریم تلاوت شروع کر چکر از قرآن کریم خالص سے تلاوت شروع کی او یو کایا توی اللہ جل جلالہ کو رہے اور درجہ چتے آن تردی چ اللہ جل جلالہ کو اور تو فرمائی کہ کم دے کے بس کو تب اسا مرتبہ دا دستا مقام دخلن دی رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا حافظ قرآن ډیره لویه مرتبه ده چې د قرآن کریم په نسبت باندې د دې علوم په نسبت باندې یو کس د کور نه روزي زده کړه کوي هغه ماشوم چې هغه لا یو ټکی هم نه دی ویلی دی د جومات او د کلاس مخ نه دی کتلی او دی د قرآن کریم او د قرآن د علوم د زده کړې لپاره کړی دی کور نه روزي دی که د هر عمر دی که ماشوم دی او که بوډا دی که ځوان دی که نارینه ده او که زنانه ده چلے دا پور ناروزی اللہ جل جلالہ دا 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 عزت افزائی دا پار پرشتی رو لی ورشی دا دا وزر وڑی وزر وڑی زمانو دا بچی دا بوتاو سر کمانا دا کنے دا زمانو استاس بدن دا بوتاو سر کمانا دے سنگا چی دین داری عزت زیاد دے قرآن کریم سر لگو کی عزت زیاد دے دک کرن کی پبی دی نہیں کی بیزتی زیادہ کم کس تجل حفاظت نہ کئی دستر کو حفاظت نہ کئی نور و اندرامور حفاظت نہ کئی نو دے دا فرشتو پا نظر کس پکش دے دا اللہ جل جلال روح پا نظر کس پکش نسان کا دور بانے موکو ساتھ دجل بیدرے کا استعمال ہو اور سب میں حدیث مبارک تاست ہوئی کہ کل دا قرآن کریم قاضی سے تلاوت گئی تو فرشتے و اتران جس دیکھی کہ اپلائے کھولے لگر کی چی اوقت دیتے پر غلط استعمال کی جا روح ہوئی تا معشومان اگر دیگلی گئی کہ کل یہ بندہ دا بدن پاسد تک یہ دروح ہوئی څنګه چې د قرآن کریم د تلاوت خوشبو موږ او تاسو ته نه محسوسیږي دا غرنګي د روح بدوي دا موږ او تاسو سره نه محسوسیږي احادیث مبارکو کې راځي چې کله یو کس د خپلې ژبې نه د روح وباسي نو د ده دا د روح چې دا بدوي کوي نو د ده نه دا فرشتې په بیلونو باندې لرې راوي وتښتي کېنه د رحمت فرشتې دا ته یو بل لري لاره دا ته د بدوی نه تقلیش کوم کو تاسو د پکار چې پرې جبي دا د ګنا په دې باندې په سواب باندې استعمال د قران کریم په تلاوت باندې استعمال او کله کله مو دا سی وی چې باقاعده د تلاوت او خوشبو الله جل جلاله عام انسانانو ته مو کوي امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہمارا کراچی بہترین عالم قرآن کریم بہترین قاری سے ہو دد تقریر ہم خوش ہوئی تھے شاگردان دے مدد کو تو قاری سے محترم استاد دے پر دی عجیب خوش ہوئی را دے سے خوش ہوئی تا کنا نہ محسوس ہے دسن کرے تا سفرا کې مطلب عموما خلک لاچو خوري یا کافي یا بل یو شی د سوق چې خوري نو خوشبوي لا سپرې په کې راځي په سبا آیا ته د څه استعمالې چې ستا د خوري نو مخې څه خوشبو راځي او د دې یو شی نه استعمالو شاګردانو بعض را ته کوڅو کړه نو د دې یو شی د خوشبو لپاره نه استعمالو چې د یو خوراک کومه داسې خوشبو نیسي د شاګردان دي دي شاګردان چې اړ غوروري رحمان یاسین چې د شاګردان کوم شاګردان غورور پر پرځیت خبرې نه
هر څه ته مبتدا هست راز کې چې دا کوم قسمت عمل کې چې دا غي د الله تعالی په لوري مخ شي مجبور یې نو ورته وایي چې ورځ مې خوب وکړم چې لګیا په مسجد نبوي شریف کې د قران کریم تلاوت کوم آیاتونه مې په جبه باندې دي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې د شفاعت تلاوت کوم څنګه د قریشه په پرشتو باندې ګرانی ما پیلو چې دغه موږ په لیکام خپل ګرانی او د لیکام سردار آقا صلی الله علیه وسلم دی هغه ولې دی ګران نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم راغی او د خوشو باندې خپل انسان فاضلم لما د خیر خوشبو دي او لا په دې زیات خوشاله نه ده نو زموږ تاسو د مجلس د مختصر مجلس پدې کې به موږ او تاسو د تا علماء کرام بیانونه به وو د عمل په دې باندې به وو او د نن دا کوم ماشومان حافظ صاحب چې کوم دی د مسجد کله دې د سربندي کېږي وو مې له نوې دا کوم کار په نو پات شي زموږ هم دا ډېر غټ خوشالي ده او خلکو ته په دې ټیم کې خپل همدرد خلک خپل زمینی خلک دا ډېر وړیا دي چې کوم مجلس بار دي او دغه بیانات اوري دغه د رسوکت اواز هغوی ته رس نو هغوی ته یو درخواست کوم یو ګزارش کوم چې زما ماشوم په مور او پلار نشته خو نن د ده د حفظ خوشحالي ده موږ خو په کې خپله برخه واچوله الله دې قبول ومنظور خو چې کوم کومو خلکو ته د رسوکت دا اواز رسي هسې بې څه په کورونو کې په حجرو کې او بلا کونسو کې ولاړ دي په کار دی نن دې راشي دغه حافظ صاحب په دغه خوشحالي کې شریک شي الله دې ته نه راځي خو دې د دې څو خبرو باندې د عمل کولو ته قرآن شکی صلى الله تعالى على آخر خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمة الزيارة